سلامونه ملګرو او سلامونه د هایون ټي وي ته او ملګرو ته عبدالله رور ته او زیر ته او نور ملګري راغلي دي ډېر زیات په لومبي ځل صدام حسین راغلی دی ډېر ښه لیکوال دی تاسو به مرکه هم ګورئ انشاءالله راځي په دې هایون ټي وي به راځي او هغه سره ملګري دي زما د کلي زما تربور دی کزن دی فراز او نوم افضل حجازي صاحب او د دې نوجوان حذیفه دی او ما سره بنګش ملګري هم ناستي غالبا ټول ناستي را سره مخامخ ملګري ولاړ دي زما خالد نواز دی ذاکر پتنګ دی امید صاحب دی ټولو مننه کومه وایي چې ورسره به ټولې خویندې تر کوڅې راوتې چې ورسره به ټولې خویندې تر کوڅې راوتې د هغه رونو په وطن کې جنازې راوتې چې ورسره به ټولې خویندې تر کوڅې راوتې د هغه رونو په وطن کې جنازې راوتې او د ازادۍ طوفان ته غرونه د غیرت ودروي د ازادۍ طوفان ته غرونه د غیرت ودروي ګینې هر کور نه په ورونو لوپټې راوتې د ازادۍ طوفان ته غرونه د غیرت ودروي ګینې هر کور نه په ورونو لوپټې راوتې او خوب کې مې ستا د جبین سره خالونه بیا ولیدل خالده خوب کې مې ستا د جبین سره خالونه بیا ولیدل سهار مې سترګو نه وریتې وریتې لمبې راوتې اوس به خفه وي د خپل کفر په فتوا ملایان اوس به خفه وي د خپل کفر په فتوا ملایان د کور ملبه کې مشلېدلې مصلې راوتې اوس به خفه وي د خپل کفر په فتوا ملایان د کور ملبه کې مشلېدلې مصلې راوتې ورځم د کور په دیوال مهر د جنت لټوم زمونږ د کور نه بېګا شپه کې فرښتې راوتې ورځم د کور په دیوال مهر د جنت لټوم زمونږ د کور نه بېګا شپه کې فرښتې راوتې او اوس د ساقي په نیت کې چل دی خپل هم تګې دی اوس د ساقي په نیت کې چل دی خپل هم تګې دی ګنې یو وخت مې کدونه به چینی راوتې مونږ کره داسې صادر چرته و چې پټ وی پکې مونږ کره داسې صادر چرته و چې پټ وی پکې دا مجبوري و چې مې هر صادر نخپې راوتې مونږ کره داسې صادر چرته و چې پټ وی پکې دا مجبوري و چې مې هر صادر نخپې راوتې مونږ خوړلې دي په سترګو دومره بنګړي مونږ خوړلې دي په سترګو دومره بنګړي چې د ګردونه مې متیازو کې شیشې راوتې مونږ خوړلې دي په سترګو دومره بنګړي چې د ګردونه مې متیازو کې شیشې راوتې منکر نکرې جوړې هم په بلا واړولو منکر نکرې جوړې هم په بلا واړولو دلته یو قبر د بېګا تر نه ټپې راوتې منکر نکرې جوړې هم په بلا واړولو دلته یو قبر د بېګا تر نه ټپې راوتې او ته په پالنګ ختې منظر په تخته سملو ته په پالنګ ختې منظر په تخته سملو تا بدلول سره جوړه ما نه جامې راوتې وایي ته په پالنګ ختې منظر په تخته سملو تا بدلول سره جوړه ما نه جامې راوتې ډېره مننه جي نظم ښه ډېر فرمایش راځي بار نو دوباره به ووایم چېرته دوباره خو ما چې د کلام نه دی ویل وای ورکه شه مشهود ته مشهود روډ ته دا کوم ځای دی میسا زموږ مشهود روډ دی زموږ یو روډ دی شاهرخ هغه وی چې یاره منظر شاهرخ خان هغه ته مې ډالۍ کړي شاهرخ خان دی شاهرخ روډ ته به ډالۍ کوم دا نظم او مشهود سره شاهرخ روډ تاسو ته به هم ډالۍ کوم چې ورکه شه په ناز د ماجبینو خندا ورکه شه په ناز د ماجبینو خندا ورکه شه په بام د ګلورینو ګډا ورکه شه مسته د سالونه پورته شوي هوا ورکه شه درخو شیرینۍ توره لیلا ورکه شه نه د چا خندا په سور ماښام کې ودرولی یم نه د چا بنګړو لکه سندره شورولی یم نه د خپل احساس د چا ښایسته زیرولی یم نه لکه رباب چا کړنګولی ټنګولی یم نه د چا سندرو په تلوار راپاسولی یم نه د چا د سرو شونډو سرونو راپولی یم نه د ملالو سترګو شرابو لړزولی یم نه د چا اوربل په تصور کې زنګولی یم خاندي په بامونو ملالۍ خو تر نه تیر شمه ګوري ما ته ډېرې ګلالۍ خو تر نه تیر شمه چوي زما د خړ کلي بلۍ خو تر نه تیر شمه وینم چې تا کوي سپوږمۍ خو تر نه تیر شمه وینم چې ډالۍ خلک یو بل ته ورکوي خاندي وینم چې په هر سلي ماښام خلک کینی خاندي ګورم میکدو ته خو تیرېږم ساکي نه چیړم زوري مې په وینه کې ځواني خو سپرلي نه چیړم خلک بوسي اخلي زه روان شم
شم سترګې پټې کړم خلک غاړې اخلي زه حیران شم سترګې پټې کړم راشي ګل اندامې په خندا زه ورته شا کړمه تیرې شي ګل مستې په ګډا زه ورته شا کړمه نه چېرته ګودر ته ځم او نه د چا کوڅې ته ځم نه د چا دیدن ته ځم او نه یې تماشې ته ځم نه د منګي ټنګ ته چېرته لارې ته راوتی یم نه د چا دیدن پسې د کور په دیوال خته یم ډېرو به جانان کول په شا مې نه کتل ډېرو به لاسونه پړه کول په شا مې نه کتل لاس به مې بنګړو ته کړو د مور ګولۍ به ودرېدې او ودرېدم پیزوان ته خو د پلار سپلی به ودرېدې زړه ته به مې راغلل ستا رخسار خو بیا به غلی شم زړه ته زما ډېر شوي انار خو بیا به غلی شم شونډې به مې مخې ته کېدي خو ما به هېرې کړي خولې ته به مې ډېرې اوبه راغلې ما به تېرې کړي مینه وه منمه عبادت و زړه مې سخت نه و خو زه به ټیټې سترګې تېرېدم چې لا یې وخت نه داسې نه چې زه ګنې بې زړه یم بې ضمیره یم داسې نه چې زه ګنې بې زړه یم بې ضمیره یم داسې نه چې زه ګنې بې رنګه بې تاثیره یم څومره ملالۍ او ګلالۍ به درته ودروم زه چې ځان سینګار کړم سپوږمۍ به درته ودروم کور ته به د بل ځي خو ډولۍ به درته ودروم خدای کو په هوا کې ښاپېرۍ به درته ودروم خو بس زما د زړه ارمان اکثر د خېټې لاندې وي مینه چې زما زړه کې راځي لږه ورباندې وي نه یې ستا د مخ ښایسته ښایسته رخسار ته پرېښی یم نه یې ستا د حسن لیوني بازار ته پرېښی یم نه یې د سرو شونډو د اوربل روزګار ته پرېښی یم نه مې ته سینګار کې نه خپل سینګار ته پرېښی خلکو چې ویښته جوړول کلي کې په نازه ده ما مور ته دارو ګټل او خور ته مې رانجه ګټل داسې مې په زړه غني راښکلي دي څه وایم ما خلکو چې سرې شونډې ښکلولې ما وړه ګټل زه نه هر پښتون د خېټې ویر په منډه کړی یم ما نه د حجرې او د ګودر سندرې پاتې دي ما نه خپلې لوږې ستا نازونه خطا کړي دي ما نه د ډولۍ او د پالنګ خبرې پاتې دي ای د ارمان ناوي نور زما په تمه مه کښېنه وخت چې ستا د مینې او غرمو کې مې خوړلی دی عمر چې د ګل سره په خوا د تېرولو پېغلې خفه نه شي په لمبو کې مې خوړلی دی در به شم خو اوس په هغه جوش او هغه اور نه وي در به شم خو اوس مې په زوړ رباب کې شور نه وي اوس به ستا په سترګو کې هم هغه رنګې تور نه وي در به شم کمکلې خو د سپینو وختو زور نه وي او خېټې زه او ته دواړه زاړه کړو د یو بل په نوم ستا د مخ ته کرخونه معافي غواړم درغلم ای زما زړې سپوږمۍ زه ستا د محبت په نوم بیا د ارمانونو ته ځواني غواړم درغلم نو خېټې دا په ما او په جانان باندې دې څه وکړل اوږې او مزه چې خلکو یو بل ته زړګي ساتل خدای ګو چې ذره دې د ځوانۍ په خوږو پوه نه کړم تا سره به څنګه په یو زړه کې ما سپرلي ساتل خلکو د جانان په څنګل خوب وکړو راپاڅېدل موږ به شوګیرو ته خپلو سترګو کې ازغي ساتل نو ای زما درخو ستا د ځوانۍ تاوان زما په سر تا که د منظر په انتظار خپله ننګي ساتل نو تا ته مختورن یم زما قبر ته هم راځه وخت چې ستا د عشق و ما خانانو ته پټي ساتل ډېر ښه منظر ډېر